خپل راتلونکي خپلو لاسونو کې په افغاني ټولنه کې زده کړې له ګڼو ننګونو سره تړلې چاره ده. کورني محدودیتونه، ټولنیزې ستونزې، د ښوونځي او د پوهنتون درسي چاپېریال، د لارو اذیت او تکلیف هغه ننګونې دي چې له زده کړې د ډېری انجونو مخه راګرځولې. لویه برخه انجونې د ښوونځي تر فراغت وروسته په کور پاتې کېږي، خو بختورې هغوی دي چې پوهنتونونو ته لاره ومومي او یا یې کورنۍ وغواړي چې لوڼې یې لوړې زده کړې هم ترسره کړي. یوه بله جدي ستونزه چې انجونې ورسره مخامخ دي هغه د خپلې خوښې لوړې زده کړې دي. ډېری کورنۍ غواړي چې لوڼې یې هغه پونځی ووایي چې دوی غواړي، چې دا کار په انجونو سخت تمامېږي. زړه نازړه او درسي بهیرې ټکنې وي. مرسل ارمان هغه انجلۍ ده چې دا وخت د ننګرهار په یو خصوصي طبي انسټیټیوټ کې د قابلګۍ رشته لولي. لومړی ټولګی او لومړی سمستر یې دی. نوموړی وای دا یې د خوښې پونځی دی، کورنۍ هم ورسره مخالفت نه لري. اغلی ارمان زیاتوي مور او پلار یې کلک ملاتړي دي. هممهاله مو دغه ولایت کې د التقوا په نامه د لوړو زده کړو خصوصي موسسې زده کړیالانې وپوښتلې. د دوی له منځه یې یوه سوریا نومېده. دا انجلۍ د حقوقو او سیاسي علومو پونځی وای او شپږ میاشتې وروسته به له ادارې او ډیپلوماسي څانګې خپل ډیپلوم ترلاسه کړي. د پوهنتونونو استادان او نور مسؤلین وای کورنۍ باید په خپلو اولادونو د زده کړو په برخه کې خپله خوښه تحمیل نه کړي، بلکې هغوی پرېښودل شي تر څو خپله خوښه او ذوق وپالي. ډاکټر زی احمد بیان وای د لوړو زده کړو په برخه کې علاقه انتخاب د محصلینو په علمي او مسلکي اړخ مستقیما تاثیرات لرلی شي. باید وویل شي چې د افغانستان په هغه ولایتو کې ډېری کورنۍ خپله خوښه او اراده د زده کړو په برخه کې په خپلو لوڼو مني چې اوسېدونکي پښتانه دي. شبنم صافی، زن رسانیزه شبکه، ننګرهار.